په سلامونو او نیکو ویلو مو هرکلای کوو. زمونږ نننۍ ویډیو هم د پخوانۍ ویډیوګانو په شان خورا مهمه او په زړه پورې ده، نو هیله ده چې ویډیو تر پایه وګورئ. فور مور ویډیوز پلیز سبسکرایب اور چینل. د فلمونو څخه ډیر فیس یا پیسې اخلي. پایل بیل لسم نمبر څخه وکړو. لسم نمبر کې شاهد کپور ده، هغه شاهد چې د بالیوډ فلمونو مینوال، ډیر ښایسته اکټر او ډیر ښه ډانسر بولي. او هو رښتیا دا دې هم هیره نه وي چې نوموړی یو بل ستر کمال هم لري، هغه دا چې هغه د اکټنګ په برخه کې ډیر کم سیالان لري او مینوال یې د اکټنګ په برخه کې یو بریالی اکټر بولي. خو له دومره کمالونو سره سره د شاهد کپور بخت بیا هم یاري نه ورسره کوي. یعنې شاهد چې د څومره فیس اخیستو تمه لري او څومره چې ده غوښتل باید نامتو شي، لا هم نه ده نامتو شوی. په داسې حال کې چې شاهد کپور ډیر کلونه کېږي چې په بالیوډ سینما کې کار کوي. شاهد کپور د څه باندې 14 کروڑ هندي کلدارو په اخیستو سره په دغه لس یا ډله کې لسم ځای لري. اوس به راشو نهم نمبر ته. په دغه لیست کې نهم ځای هغه چا خپل کړی چې د نړۍ هر ماشوم او هر بوډای پیژني، او هغه د امیتاب بچن چې مینوال یې له ډېرې مینې ورته د بالیوډ شاهنشاه وایي. امیتاب بچن د بالیوډ هغه ستوری ده چې له اویایمې لسیزې څخه راپدې خوا په بالیوډ سینما باندې راج کوي. که څه هم چې بالیوډ سینما ته په دغې موده کې ډېر ستوري راغلل او لاړل، خو بیا هم امیتاب بچن د بالیوډ شاهنشاه بلل کېږي. امیتاب بچن یا د بالیوډ شاهنشاه له هر فلم څخه خپل فیس له 13 څخه تر 40 کروڑ هندي کلدارو څخه اخلي، چې د دغو ستورو په قطار کې نهم ځای خپل کړی ده. وام نمبر. په وام نمبر کې رنویر سنگ ده، نوموړی په دې وروستیو 3 کلونو کې ډیر نامتو شوی ده او باکس آفیس ته خورا خوندور او له هنرونو څخه ډک فلمونه جوړوي. چې یوه بېلګه یې د نوموړي د تیر کال فلم چې د سیمبا په نوم و، او ډیر ژر یې 30 کروڑ هندي کلدارې وګټلې. او همدارنګه د هغه یو له وروستیو فلمونو څخه د ګلی بای فلم و چې هغه هم ژر نامتو شو او تر 30 کروڑ ډیرې پیسې ورته وګټلې. نو له همدې امله چې هغه د ګټورو فلمونو وړتیا لري، له هر فلم څخه 25 کروڑ هندي کلدارې پورې ترلاسه کوي، او په یادو 10 غوره شوو ستورو کې وام ځای ځان ته خپل کړی ده. شپږم نمبر. شپږم نمبر کې شاهرخ خان ده چې مینوال یې د بالیوډ کینګ یا د بالیوډ پادشاه بولي. شاهرخ خان به پخوا په لیست کې یو له مخکښو ستورو څخه بلل کېده، یعنې تل به په 3 لومړنیو ستورو کې حسابېده. په داسې حال کې چې اوس نوموړی آن شپږم مقام ته تللی، دا ځکه چې شاهرخ خان په وروستیو 2 کلونو کې کوم د پام وړ فلم نندارې ته نه ده وړاندې کړی. نو باید ووایو چې شاهرخ خان له هر فلم څخه اوس هم 1.5 کروڑ هندي کلدارې ترلاسه کوي. پنځم نمبر. اجی دیوګن یا هم د بالیوډ سنگم. نوموړی په دې وروستیو کې یو له بل څخه ښه فلمونه جوړوي. د بېلګې په توګه ګولمال اګین او ټوټل ډمال د هغه غوره وروستي فلمونه بلل کېږي، چې له همدې امله د هغه وروستي فلمونه په بالیوډ کې په سوپر هټ او هټ پوزیشنونو کې راځي، چې د هغه دغې وړتیاوې فیس هم لوړ کړ، چې اوس هغه په یو فلم کې له 1.5 څخه تر 15 کروڑ هندي کلدارو پورې اخلي. څلورم نمبر. ریتیک روشن یا هم د بالیوډ سینما تر ټولو ښکلی او جذابه اکټر. ریتیک روشن یو له هغو اکټرانو څخه ده چې په دې وروستیو کې د نورو په پرتله په کمو فلمونو کې راڅرګند شوی ده، چې د هغه فلمونه وروسته له هر یو یا 2 کلونو څخه بازار ته راځي. خو په زړه پورې لا دا ده چې که هر څومره په ځنډ د هغه فلمونه بازار ته راشي، خو بیا هم ګڼ شمېر مینوال ورته شیبې شماري او ټول مینوال یې خوښ دي، چې د مینوالو دغې مینې د هغه فلمونو ته په باکس آفیس کې ښه پوزیشن ورکړی ده، چې د وروستي فلمونو له ډلې څخه یو یې کابل او بل یې د وار فلم حسابولی شو چې 30 کروڑ هندي کلدارې وګټلې. نو ریتیک روشن د خپل هنر په شان ډېرې پیسې اخلي، یعنې له 15 څخه تر 40 کروڑ هندي کلدارو پورې له هر فلم څخه فیس ترلاسه کوي. دریم نمبر. عامر خان یا هم د بالیوډ مستر پرفیکټ. په بالیوډ سینما کې بیا نو عامر خان هغه څوک ده چې فلمونه د ډېرو پیسو ګټلو ډېر ریکارډونه جوړ کړي دي. د هغه تقریبا ټول وروستي فلمونه په 30 کروڑ هندي کلدارې ګټلي دي. د دې ډلې څخه یو فلم یې ډنګل فلم یادولی شو، چې د هندوستان او نورو هیوادونو تر څنګ په چین هیواد کې هم په بازار کې ښه چلېدلی و. نو که د فیس پاک له ووایو، هغه د خپل هنر په شان ښه غوړ فیس هم اخلي. هغه له یو فلم څخه تر 40 کروڑ هندي کلدارو پورې ترلاسه کوي. دوهم نمبر. اکشای کومار.
اکشای کومار په دې ورسته کې دومره نام ته شوای د چي هټ فلمونو ضمانت یا ګارانټي کوم کې ورته ویل کیږي، یعنی دغه ورسته ټول فلمونه په بالیوډ سینما کې هټ پوزیشن ګټلای دا دغه ټول ورسته فلمونه چې جوړ شوی دي په بالیوډ کې هټ او سوپر هټ مقامونه ګټلي چې دغه دغه کار نوموړي ته د بزنس بڼه غوره کړې ده او هغه یې آن تر دوهم مقامه پورې راوستلی ده. نو اکشای کومار له هر فلم څخه تر 45 کروڑ هندي کلدارو پورې فیس ترلاسه کوي. اول نمبر، په اول نمبر کې هغه څوک راځي چې ډیری وخت یې یاد مقام له ځان سره ساتلی دی، یعنی سلمان خان چې تاسې ټول یې له نوم سره آشنا یاستئ. سلمان خان په یو کال کې په یو فلم کې یا هم کله کله آن په دوه فلمونو کې راڅرګند شي. خان خان داستان ولري نو بیا هم په باکس آفیس کې خامخا له 100 کروڑ څخه ډیرې پیسې ګټي. نو سلمان خان په دې اساس له هر فلم څخه تر 55 کروڑ هندي کلدارو پورې فیس ترلاسه کوي. دا و د بالیوډ د لاسخوره یا قیمتي ستورو په هکله معلومات چې تاسو ته مو وړاندې کړل. هیله ده چې خپلې نیوکې او وړاندیزونه د کومنټ په برخه کې له موږ سره شریک کړئ، تر څو راتلونکي کې د تاسو حکملتیا وکړای شو چې خپلې نیمګړتیاوې بشپړې کړای شو. له پاملرنې څخه مو یوه نړۍ مننه. که مو چینل نوي سبسکرایب کړئ، هیله ده چینل سبسکرایب کړئ تر څو راتلونکي کې لا ښې ویډیوګانې تاسو ته چمتو کړای شو. مننه. هیچارې.